دغه احتجاج په بهودین زکریا په هنتن ملتان کې د پښتنو زدهکونکو لاللوري په تعلیمي ادارو کې د اسلحه کلتور پر خلاف را جوړ کړي شوی وو چې د پښتنو تليبل مانو په شمول بلوچستان تليبل مانو هم پکې ګډون وکړو احتجاج کونکو د اسلحه کلتور پر خلاف ناره او زیاته یەکدا چې صرف د سو کسانو په وجايو مکمله اداره يرغما لوي او دغه بدمشان خلک د نرینه او په شمول زنانه زدهکونکو هم تنگوي دلته کې څومره پختانه دي راوند अबाउट 2000 یا 1500 موږ پختانه کسان دي چې پاتکیو نو په کار دا چې موږ داخل کوو د پال سوچ کو کم خلک چې 15000 نور روان دي دلته کې دی یو کس د دوو کسانو د وږي موږ ټول کوو سلام خو ته نشي چاوله اوس کته یو بل مسله کې یو غټه مسله کینې ستامه خته مړ دي موږ همیشه پر ټولنیز سوچ کوو او طریقه باندې په یو ليګل پروسيس باندې په یو چين پروسيس باندې وتراسي او داخلك به تختمه پنځه یا 10 ممبران دي الريکسترنل او انټرنل تنظیمي او سره دا خو تاسو سره دي پاور تاسو سره سترنث یاد دی وی چې دغه احتجاج پداسې وخت کې تر سره شو چې د مارچ د میاشتې په اوللنټا د مسلم سټوډنټ فدرېشن پناما جوړ کړی شوی تنظیم په پختنو طالب علماو تشدد وکړو چې د هې په نتیجه کې د جنوبي پښتنو خا د پختنو تنظیم چیرمن طارق نواب کا خړ په شمول پلسګونو طالب علماټ پيان شو احتجاج کوونکو په خپل ویناګانو کې زیاتکړه چې د دې د شتګردي لارې د په هنتون انتظامیه وني او کچرتي ونني لا نودل تبه خلق سبق تنا مرګونو ترازی په دې احتجاج کې پښتنو او بلوچو طالبانانو د یو او بل سره د یو جهتي اظهار هم وکړو د خیبر پښتونخوا او د جنوبي پښتونخوا طالب علما پګړا باندې دغه مطالبه کړم چې مونږ د لری پرتی سیمه نه یعنی د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان نه دلته کې د دې کلچر د ختمي د پار راغلیو خو دلته کې هم غونډګر چې کوم تنظیمون دي هغه قوم باندې ظلمونه کوي او مونږ خپلې تعلیمي هله زلتا نه پریبي د عمر فاروق شیرانی سره غنیولامین وحدت نیوز بهادین زکریا په هنتن ملتان